هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. زما قابل احترام ونوع الاسلام درب تعالى لفرا دينا شكر جزاري بكاردا شمو درستا الله رب كريم وقديان الدنيا كي جنورنا عزيز او بهترین دین دین اسلام را کړی چې دا هغه دین دی چې الله عز وجل د خپلو بندګانو دا په خپله منتخب کړی خوښ کړی دی، او د دې هغه یو عقیده عبادت عمل اخلاق معامله جز او حساب ګڼلی شوی چې کوم د قرآن یا حدیث نه ثبوت خوري، چکم دا قرآن و حدیث کا ثبوت نخوری مالا اسلام و مندشی کیلے دغی عظیم اسلام کی اللہ عز و جل سنی کارنا دا سن نور و نڈی رحم گر زبولی تردیجی اللہ عز و جل دا دی دین اسلام لپارا سنی اعمال عبادات دا سی گر زبولی لکد رکن پا حیثیت او داغین تعبیر و ارکان اسلام سرکیش اغا ارکان اسلام پا حقیقی یو عظیم ترین رکن دارا روان میاش روجی ساتل لی دو صحیح البخاری حدیث تے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما داغین ناقل لے فرمائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد فرمائے بنی الاسلام علی خمس دا اسلام تا داو پا پینزو خبرو کی خودے شوے یو دا اللہ عز و جل دا وحدانیت و دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت گوئی ورکول دی و اقام الصلاة و پر مستقیم ولدی وَإِتَاءِ زَكَاءُ وَدْرِمْ زَكَاةُ وَالْكَوَلِّي سَلُوْرَمْ رُوْجِدْ رَمَزَانُ مُبَارَكْ سَاتِلِّي وَبِنْزَمْ حَدْ بَيْتُ اللَّهِ الْحَامِ نُبَدِي كِتَا سُوَابِ دَ جِدَا رُجَاءِ وَدِرْ عَسِيمْ تَرِينْ عِبَادَتْ زَكَدَ جِدَا دَ اَرْكَانِ اِسْلَامْنَا عَسِيمْ تَرِينْ سَلُوْرَمْ رُقَلْ دِن دا فریضا اللہ عز و جل بدی امت اسلامیہ بانی مدوین کار دا ہجرت کی لازم کڑے وان او اللہ عز و جل دین نزول یو مقتصد ظاہر سبب مخود جدا اللہ مقتصد ولی حکم را نازلی چروجی بساتی فرمائی شہر رمضان اللذی انزل فیه القرآن میاشت رمضان مبارک آغا مبارکا میاشت جدی کی دا قرآن کریم عزیم الشان نزول شروع شوئے لگ لگ رات لڑی یہ اشتم رمضان شپوا لیلت القدر جی اللہ پل حبیب تا جزیل علیہ السلام بواستا بغار حرا کی شروع کرو دا عظیم کتاب و ہدایت نامہ چھو پدی میں عشق کہ اللہ راولے گلا مددیک و شکریہ کہ اللہ فرمائی فمن شہد منکم الشہر فلیصم سو کم دتا سنا دی میشت تحاضر سن دلا دی میشت روجی ساتل لازم دی دا میاش انسان بانے یا خلقل اس ترگو لیدل اس راکتال آخکارا کی چیویوی نیچے آگا دا میاش دا ندام شہیدہ کے داخل ہیں
یا دادا چی بلیو مسلمان اگر ہوئی نیو آگا گوائی ورکی رو گوائی دا اگر قاضیان قبول کی او دا عقید طرف نا فیصلہ ہوشی چی آو میاشت رمضان مبارک شروع شوار مدعا ہم میاشت رمضان تا حاضر دا او دامی اصولت دے چکلا تیر شوی شعبات میاشت دیر شروع دی پورشی نو بیا د اسلام قانون دار چې په میاشتو کې الله د یو د شو بیا ورځ نه ده نو میاشت نه مقرر کړی نو ورپسې ورځ هغه بیا یکم د رمضان دی خامخا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو ته دا فرمایلی صومو لرؤیته د روژې آغاز تاسو چې کوئ نو دا به د میاشتې د لیدو په بنیاد باندې کوئ دو هر عبادت ادائی کی نبوی طریقے سره لازم دا کم عبادت چې نبوی طریقے نه خلاف وکړه شو نو هغه الله نه قبلوي دا الله عزوجل بارگاه کې د هر عبادت لپاره پیغمبري طریقه پیژندل په امتی لازم دي د روژې متعلقه لاول د میاشتې آغاز به زموږ ستاسو څنګه کیږي مزار اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی سومو لی رؤیتی ہی دمیشتی لی دولا رو جسے و افتیلو لی رؤیتی ہی او دمیشتی لی دو پو وجب آنے تاسو اختر ہو گئی اس کچری مطلب آنے میاست کارا کی دلو کی رکاوٹ دو یزی دو وجی نراشی نصبت ہو مدار اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بیا دیر شروع دید شعبان پورا گئی چیز شعبان دیر شروع شی نو پسی بیا وز دا روجی دا رمضان یا کم دی او کل اکلو دا شعبان تیس ندی پورا شوی او میاس کارشی دا رمضان نو آم سیدہ دیکھ دا خبر آچی آیا مانگ دا بل زید مطلع اتباب اکو کو بنکو اس دین ہم دے کفر او دے اسلام یو غڑا جگڑا جو نسوی دا و روان دا حالان کی اسلام ہم دے توس دے دا مسئلے دے مخی نا حل کری پدے کی جگڑا اختلافات کول ندی بکا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ترز وی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا غی واقع امام ترمذی رحمہ اللہ عنہ تلکی نو محدثین راوی دلتا حدیث دا قریب ویلے کی دیش دا قریب دا دوی یو غلام ہو دا دوی والدی محترمی سکار بس شام علاقی قولے کے چلاب شاہ بکار رالو گا دے چل دلال دا رمضان میں شاہ غاز آغازے کی بدوی بانی راوی دا جمعی پشپا بانی دا جمعی شپا دا سبا وزدہ میاش دم ولید لا او نور خلق ولید لا معاویه رضی الله عنه شام مشر واقع اعلان کو چتا سطول روزش نور باندې روزا دخل کو د جمیل ورز نستار قاری چا کار پر سر د ورز او واپس را نو لا میاش رمضان ختم نه لا مدینه ته واپس را د شام نه نو آلتا معاویه دا عبداللہ ابن عباس کو دینا ہوتا پوست دینا ہو کوئی چرا تا سوال تا میاش کر لی دلی وا وہ تیوی مانگا ہو دا جمعی پشپا لی دلی وا او معاویر جلا موہم روجہ شکر کو کہ ایام کا آگیم روجی ہونی والی زمان گھر مانے روجہ دا جمعی ہو بیا عبداللہ ابن عباس کو دینا ہونا تا پوست کے چتا سوال دی مدینہ کی دا میاش کر لی دلی ناغا توی چی مو بود حافتی پشپری دلی دا بود حافتی روجہ زمان کا رنگا نہیں ہوا نبیہ دیتا پوز کی اس بسا کیا آقا دینا خلما خبر راو دا پوز کی اور از مخ کی شو دا شام والا روجہ نو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ورطوئی منگا والد اخبر سے اتباع کو یا پمیاش نیدل ہو یا دیش پورا کی ناری کی تپوس کے اما تک تفی برکیت معاویہ ہے تو معاویہ کو لیدلو تو اکتفا نہ کے دیو تو جواب کوئی نہ او بیو تو حاکتا امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دسی من تدارنا رسول امر کرے
یعنی پاغا لیدلو اکتفا نہ کول دی باندې موږ د نبی اسلام امر دی یعنی د خپل ځای لیدل پکار یا دیر پوره کول پکار نو ګورې چې هغه ځای کې د شام او مدینې تر بیا د مسافت وګورې نو 1500 کیلومتره پوچا یا دی نه لږ زیات اوس چې د هغه ځای مدینې والو د شام سره روټه صحیح نه ده نو زمونږ رسول دوی سره څنګه ده لگ سوچ بکار دے دیکھ افراد و تفریق بڑا بندول بکار ام دا حدیث دے محدثین اکرام دا دے ندار استدلال کئی چی لکل بلد رؤیت ہم ہر خار والا لپار اکتر رؤیت متبر دے او دا دے حدیث برانا باندے دا سعودی علماء کی بات نا تپوس سوے دے کم خلق چی با امبیسی دا سعودی کی پاکستان اسلام آباد کی ڈیوٹی کرے چی منگ آدھے تا دا پاکستان سر روجے اسے نیسو نو چھوٹے اختر لگے کری تا شیزون آل دا زمانگی اور روجہ کم آرازی زکر سعودی عموماً یا اور از بخ کی بھی زمانگا نا نو کمانگا دا خپل زید سعودی مناسبت سرائے روجے آباد زودو نو زمانگا روجہ بے کمی بھی نے پورا کی ناری دیتا پوس کرے چھے مانگا رسک اول بکار گیا ہے سعودی سر روجہ نہیں ہوئے تو پاکستان سر آگا ناری ہوتا پہ جواب کی نکلی کی چھتا اس دادا زیر مطلع دادا زیر رویت اتباع ہو گئی کمیں چرا کے خیر داگی و بیار تزار آگا دا شان تی دوت تیو نسخل کو دا قہرہ تو کبار علماء پختنہ کری دا عرفی دا روجی محوالہ کی دا 2005 کال چکم راگر و پام وقت کی دا پختن اشتر ہو جیرا منگا چی دلتا کم روجا دا عرفی ساتو نو آغا ورستا سو سبا لکا عرفات تبزی پاگی بستا سو عرفا نئی حتم ہوئی ونہم زیر حج بانے عرفات تخلق زی نو من چی اخبر زیر مناسبت سر نہم زیر حج روجا و بسر سبا عرفات تزید او زمان بنام رو جائی او کل اخبر سے مناسبت سرمگا رو جائی نساتو ستاسو سرے ساتو نزمان بدت عموماً خلق و اختر مناو کڑے و مانگا بستا سر رو جائی ساتو نسکا و البکر دے ناگی لاغی جواب پر گئی چل اخبر سے رمطلع اعتماع ہو گئی او در از امانی تاسو دا عرفی دا روجہ و سکتے ہیں عیسد مندو دا موز دا اگر روجی دا فریزی نا دویم نمبر دے او دا روجہ سلوہم نمبر رکن اسلامی دے پلی دویم نمبر رکن اسلامی کی انہیں لخبر زیر مطلع دا سبا دا ما خام دا ما خستن دا ما سپخین دا ما زگر دا اوقات عبادات احتمام کو مگر بر زید اوقات و اتبان بودھ دوئے عبادات قدائے گئے لپا نبائیت چکرے روجہ کے ہم زمانگست اسو دمیشتی ابتداء انتہا لکھ بر زید مطلاب کو مناسبت مانی خوبیان کچھا تھا دوئے مرخف کر ناگی لمداموں نے نسلت کو جدا سی ظلم ندے پکا چیدا راجح موقف چیدا دا صلف صالحین دا زمانی نا روان دے او تردی دا زمانہ را چلی دے دے دا محدوس کارا کئی دسی نا دا پکار عدل او انصاف پکار دے اللہ لا تبلو فی دین کم سرا منگا دا قلون آر قسم منکڑی او ہمیشی آت ساتای حق او دا تفریق او دا افراد دوڑ ترمیت زمین باوی نہ افراد پکار دے نہ تفریق پکار دے بلکہ اعتدال کی حق دے دوار و طرفین ترمیت دے جکم شیئر کا حق دے نہ زیادے پکار دے نہ کمے پکار دے دو سلف صالحین بدی مانی رسالت عطا سبوری چاپوال پا کسی دی شیخ ابو عمر عبدالعزیز النورستانی حفظ اللہ رسالہ بنی مانی لکھلے نا آنو گو رہے چھے
غیر سرکاری ہلال کمیٹیاں نے داغی شرعی حیثیت اور بیاد ادنی پہوالہ والے سلف و اقبال اہل علم و خبری تو تفصیل ہمیں کی کرتے ہیں سیدہ مقبل آمیر تفصیل نہ لائے خدا حدیث پر انا باری من اتدا بہتر اخکاری چی دا ہر علاقی دا پارا کم اجتماعی ہو جائی آما بہتر علا چاہے کی دا طول اتفاق عمومانی دا چی دا پیخور بعض خلق کو رو جکڑے دا دا چار صدی نا خبر لاغلے دے یا بعضی نور سوینو خبر صرف زنی سنی خط و خال رو جدا دا اجتماعی نہیں دیتا انفرادی ہوئی دس قسم روجن یول یا دشک روجن یول نبی علیہ السلام دے نمنا فرمائے گئے دشک روجن یول نمنا دا خصائی سریف نصوصو کے واضح تا سوری دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من سوام ایو مستک چاہتی دشک کو رضمان روجنی یولا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت قتل کئی دا یقینا عسیان دا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم ہو چیرہ دا ورز بس امال دا روجی وی کبھر نبی دسی ورز مانے روجہ کول دا ممنوع دا نبی علیہ السلام دا منع فرمائے دے چیرہ روجی دا راتلم نا ورز با ورز مخ کی روجی منی سی تقتم با پی نکوے نو دا دینا منع فرمائے دے شوی لہذا عدد و روجہ دا شک دا ورزی یا دا ورز دا ورزی دا رمضان نمک کی سٹارٹ آغستل دا صحیح کار ندے دا اس اسلام خلاف دے آو صحیح حدیث کی دار آگلی چی دا روجی ورز بکمہ لاول شمارل کی نو یوم دا سوم ستاسو یوم دا سومون چکم مانی تاسو عمومی روجہ کی او دا اختر ستاسو یوم تفطرون بکرمائی چی تاسو عمومی افطار کوئی اختر کوئی دقوئی دا چی دا لفظ خلقی اوکی و بلز والے نکلی نو گورا دیتا اجتماعیت نوئی او بدی باپ کی اللہ زمانہ اجتماعیت وائی کہ خلقی واقعی سونا ممانسا کی دسا ہوئی مسائل شتاک نشتا پروجہ کی نشتا لے اغیر سمشکل نشتا لیکن عسیان دا رسول اللہ کے سانہ چول لدی مدار صلو اللہ علیہ وسلم بے ممسلہ ہم ترین چاہا دروجو متعلقہ ہم بتوستا اسلام راقائی اغداد اچھار عمل کی نیت لازم دے اخلاص لازم دے اتباعی سنت لازم دے نیت بمکتوستو دروجی اپار لبیگا نصر نفلی روزی لے لوزی نمیت کول کی ریش فرزی لے لوزی نمیت نسلی کی گی دا اللہ دا حبیب دیر سے حدیث مبارکشتا چارچی دشبینا دا روزی ساتر نمیت ونکو دا دا روزہ روزہ ندا او دشبینا نمیت کول نویتو بسو میں غدین من شہر رمضان دیر تکو ویلو ضرورت ارنیشتا دسڑا عظم و ارادا انما الاعمال بالنیات دا اعمال دا رمضان پا قبولیت و عجر سواب کی نیت پوری ترلے بس دزنا نیت ہوگا چیز سوال ہو جیسا آگا نبی اصلا سوال ہو جیلی ون سیشو اور قدر طولی میاش کی تنیتو کی زنی اہل علم ہوئی لی چی دام سے کی گی خوراچی دا خد آدھا چی ہر بیگانا دا انسان سوال تدائی رالی چیز بر ہو جیلوں در روزی دنی ہوئی لگیا شرعی آداب آنبا انشاءاللہ بیانی گی وہ بنیادی سنے خبرے اللہ عز و جل فراکس کا مباشرت دلی اجازت ورکڑے تر سبا خطر ہو گوئے چکل سبا خطر ہو تو سبا خطر نے بیا ثم اتم مستیام اگر لیل شفیر آسیدو بوئے درو جینی والا حکم کرے معلومی کی چھ مباشرت فراکس کا دا دروجی ماتون کی اشیاء ہے دین اباد روجی دار پر روجی دوران کی زن سر کچری نیشیان سر فراکس کا کوشو پدی روجہ ماتی کی گنا دا اللہ حبیب فرمائی فَإِنَّمَا تَعْمَهُ اللَّهُ وَسَقَاهُ دا اللہ دوانے فراکموں کو اس کا کی موکو روجی پدی نماتی دے وحمل روجہ سر ترسے قدسی دوائیانی چاہتا غزاق پزے دسکار پزے کار ورکی ستنی دی
بلا ګولۍ ستنې دي یا بل څه داسې د اکسیجن په شان شی دی خو چې خوراک په ځای کار ورکوي سکار په ځای کار ورکوي دا حرام دي بل اتفاق د ټول عمر ځکه الله د خوراک او سکار نه منع فرمایي بلا دا خبره پکې ده چې کورواله مباشرت انسان نه وشي نو دا هم د انسان روزه ماتوي او په دې باندې انسان ګناهګار دی نبی صلی الله علیه وسلم یو صحابي راغی او ته یا رسول الله ځان مې هلاک کا هر مې هلاک کو څنګه په رمضان کې داسې مباشرت رانه وشو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې ته دې په ځای باندې دو میاشتې روزي وساته هغه ته عذر بیانوي ما دا یو سوال نه شو کولای نو دوه میاشتې خو ډېر ارزانه ده خزان د دې په دې باندې بیا ته غلام آزاد کړو عزت د خپل سټ نه راو بل غلام مالک نه ما بل څه را سره شته نه غریب یم وایي ښه خوراک په خلکو باندې شپې څو کسانو باندې وکړه نبی اسلام ته عذر پېش کړي چې زه خو ځان مې د خوراک او بچو له څه نه ومم په خلکو څنګه وکړم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک خزا کینا کار قرآن کڑے خدا اللہ پہ غمبر رجینا بیزت اکینا سپکینا وجدارت ملامت ادھر آگلے دے کلم چپا یو گناہ یو ملتائی سوک زان ملامت اکینا وسارا در رٹنی نہ ہوا زکار رسل اخبر زمین کی احساس آگے کنا اخبر ملتائی تدارو خورا مخکڑے دے زان کوئی زان میں محلات کو بی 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 محلات کر مجھے خبر قرآن کمانڈا کرے زکو تلا اللہ پر غمبر سنری ویدی اتا وہ بھی من حج لخل کو بیسلہ کی معلومی یا نبی علیہ السلام نے اچا زمبیل کجوری راوڑی نبی علیہ السلام فرمیل اسائل سے شوتی ہوئی دائم یا رسول اللہ راس و ویدہ پر خلق کو بانے گو پرے غریبانان بانے گو پرے آو تو یا رسول اللہ زمان کو نزیر غریبان خلق د مدینی په حدودو کې وای قسم په الله زمانه خو زیات څو غریب نشته دی نه هغه نبی له سلام خندل او ته خزا په خپل بچو باندې دی وکړه خو دا صرف ستا لپاره شو بل څو کدا شو کې نو په دې غار نه ځي دې له کې دا هدایت هم مو دوست ته ملاو شو چې د څه کړتي چې انا وښو به به وسطن لاس یې دی نو هغه سره اعانت مالی کول پکار دي چې دې ګناه نه غزان پاکول غواړي او نن دې پکار دا الله ته خبر ور سره او ته وینې دې ته وي وتعاون على البر والتقوى تاسو تعاون کوي او بل سره د نیکي او تقوا پکار باندې او تعاون یو بل سره مکه وي ګناه ظلم زیاتې پکار باندې دا ګناه تقوا کار دی دا الله حبيب به تعاون دا سی به موږ تاسو کو چې څو دې ګنا نه ځان پار کول غواړي سونه چې زما او تاسو واسطه واسطه به عادت کو او په دې کې قضا په انسان باندې صرف د یوې روزې ده قضا وا کم روزې کې فراق کار کوشو د دې یوې روزې قضا راځي خدا هم یاد کړي چې قصدن دې روزه خراب کړه ټول عمر کته داری په بدل کې روزې نیسی نو هغه مقام نشي حاصلو چکم داری پاڑو بھی زندگی کو رکھے جائے نو دیو وجینا قصدن با منگا روجی اخبالی نہ برباد اللہ نے ہم متوسطہ لکوہے اور سعادت دنے کئی لکول و توفیق را نشک کی ایسد من در تاڑیر مبارک وقت را روانے ددی احکام و مسائل سے من مستوس و ہر ناری نے زناندل از دکول ضروری ذکری چی دا عظیم رکن اسلامی بغیر دا علم آدھا کول دا ندی نشکے دے د دې عظیم رکن اسلامي ادا کول یو مقصد هم الله خدای چې دا روزه ما په تاسو فرض کړه ولې لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو په تقوادار بندگان د الله جوړ شئ نو دا د روزې مقصد شو مقصد د روزې نیول څه دی چې تا نه پرهیزګار بزرګ او متقی جوړ شئ نو کله کته روزې ساتي او په علم شرعي باندې نوي نو سوال نه پیدا کیږي چې تا نه بزرګ جوړ شي تا نه متقی جوړ شي ځکه تعالی د شرعي روجي نیولو چل نه درځي چې ته شرعي روجا پیژنې نه نو شرعي روجا به ته ونیسي څنګه
او چې نیولې نشي نو هغه فائدہ به څنګه ترلاسه دا تقوا کوتي اعلی حسنيږي چې کله په شرعي طریقه تصدق او به هغه شان شکل باندې عمل کراوله ګوره درې خبرې دي لکه یاد ساتي یو د دې داس د کول دي چې په شرعي تعلیم باندې ته وپیژنې چې صحیح شرعي روزه څنګه ده او بیم بیا آغا شان خبر زان جوڑا ول دی او اکسرا آغا شان تما لرل دی نو تیسرا با آلا تا تا دغا تقوال لادر نشید عزت مند و مند و تاسو عموماً دا روجی سر سلو با گو عام طور اللہ دی زمان استاسو پا حال دا رحم دیر دا افسوس مقام دی چی روجا مند و تاسو زائکو سنگا د پښمنۍ نه چې مونږ وکړه ودو شو نو بیا کله څو ماسپخین ماندل را پاسې دلې یا نه را پاسې دلې مازیګر ټیم کې بیا زموږ استادو سبا راخیږي هغه ټیم کې بیا را پاسو هغه ټیم کې بیا بس سو خپل په خبرې اترې هغه کې شرکت وو چې بیا د ماقام مونږ شي مازیګر مونږ کله کړه کله نه کړه څو کړه را پاسې ماقام مونږ بسې رو جماعت وغیرہ سچ وشول بس بیا وو فرشوا نشپا با خاما خاروم دے در بارا چی سبا روزی بیا خوب رہ دے او خوب بسر که کم چی روجہ راتا آسانی در روجہ ہوئی تب آئیں سے چاڑ کو پک تمان چاہی کی دا خود مسلمان جانتا وی دا خود تا پزان بانی لازم کڑے دا چی اللہ استا کم حکمی سے بے منم دا خود تا ایمان دا ولی پزان ضروری کڑے دا ناگی لبارا بیندسی لانجی ولی جوڑے خسو پٹول اشپا بیا بارونه کوي کرکټ به کوي چلې به وي قسم قسم مجلسونه به کوي چې د شپرونه تیر شي صرف دا شپې رونول د سینې دی رونو الله د ورځې موجه دی مقرر کړی دی او د شپې در باندې قیام مقرر کړی دی باغی رون کا او کاغه دی د وسه ټول شپه نه کیږي صحیح سو کا او به دا نه پسته خوب کا د شپې تهجد ته کرا پاسې نه شي ملاقات کنه شي سحری تر آباس سنت عمل ہوگا اللہ نے مجھے توسط دین احکامات راستہ کی انشاءاللہ تو جو اندیو نو دا مسائل دا روجی دا و بیان کو تخیری وہ پکار دا جو مجھے توسط طول دے کی سے شدت ہو دا مسائل زدر کو چی دا روجی مقصد راتا اللہ را کی چی دا روجی تیرے دل نفس تا ہم متقیان نو گانا چی ماو تا روجی تیرے کو ما بشیو جسن دا روجی نوال نمک کیو موتا ہو دا روجی مطلب ہو نگڑ دو روجہ ہو جسا مقصد لا فرض ہو اما کو لارے نا نزائف ہو اما مقصد کو بلا سانگی اللہ دے مام متقی بندہ ہو دا زیتا سکور وصل اللہ علیہ وسلم